تاسو دا خبره یاد ساتئ چې په اختر کې اکثر خلک دا تپوس کوي چې د صدقه فطر کې حکمت څه دی، دا چې په مسلمانانو باندې دا واجب درونه کې بخامخا څه حکمتي. نو یاد ساتئ ګوره کې یو حکمت خدا دی چې کله د اختر ورځ شي نو دا د مسلمانانو لپاره چونکې د خوشحالۍ ورځ ده، نو په دې ورځ باندې دا ټول مسلمانان چې دي دا خوشحالي منو کی. نو دې کې ګوره دا خو زمونږ په دې طبقه کې هر قسمه خلک دي، زمونږ سره غریبانان خلک موسیږي، هغه داسې کار کوي چې روزانه سحر ځي او تر ماښامه پورې خپله دیاړي کوي، مزدوري کوي، هغه ځان له پیسې ګټي او هغې باندې د هغې هغه ګزاره چلیږي. نو د سحر نه تر ماښامه پورې هغې مزدوري وکړي. نو شریعت څه دی؟ زمونږ شریعت ډېر ښکلی دی. زمونږ شریعت دا یو طریقه جوړه کړه چې دا کس چې دی دا ځان سره په خپلو خوشحالو کې شریک کې، او داسې نه چې دی د اختر پر ورځ هم لاړ شي او ځان له چېرته مزدوري کوي او پیسې ګټي او ستاسو په دې خوشحالو کې شریک نشي او د اختر دا ورځ چې کومه ده نو دا د ده نه فوت نشي. نو یو حکمت خو پکې دا دی چې یو سړی چې دی هغه په دغه ورځ باندې دیاړۍ له لاړ نشي او خپلې مزدورۍ له لاړ نشي. نو تاسو دا صدقه فطر د غریبانانو ته ورکړئ چې دی دا ښکلې د اختر خپل منو کی او تاسو سره په دې اختر کې شریک شي. نو په دغه ورځ باندې یو حکمت خو پکې دا دی چې ځان سره په دې کې غریبانان شریکول، او کم خلک چې د سحر نه تر ماښامه پورې روزانه مزدوري کوي نو چې په دغه ورځ باندې کم از کم یو ورځ د هغې مزدورۍ له لاړ نشي او په دغه صدقه فطر باندې هغه خپله روزانه چې د هغې ګزاره کیږي هغه پې وکړي. دویم حکمت یاد ساتئ ګورئ په دې صدقه فطر کې دا دی چې مونږ چونکې دا ډېر اهم د الله یو حکم و دا روژه دا مونږ ونیوله، ټوله میاشت سړی دا روژه ونیسي نو خامخا انسان دی د ده نه په دې روژه کې کمې کوتاهي راشي. نو هغه کمې کوتاهي چې کوم دی کله دا انسان اخره کې بیا صدقه فطر ورکړي نو هغه کمې کوتاهي الله د دې صدقې د وجې نه پوره کړي. که د ده نه په دې روژه کې څه کمې کوتاهي راغلي وي نو د دقې د وجې نه الله پوره کړي. نو بعض دا دی چې اوس انسان د ځان ته وګوري چې د ده نه په روژه کې خامخا د سړي نه څه ناسه ګناهونه کېږي چې زما دا روژه څنګه تېره شوې ده. نو ځان سره د سوچ وکړي. نو که چېرې د ده روژه داسې نارمل تېره شوي او صرف احتیاطاً ورکول غواړي چې یاره زه د احتیاط په طور باندې ورکوم دا صدقه لکه دا صدقه فطر د احتیاطاً دا روجې زما دی کې کمی کوتاهي راغلي داسې ورته یاد ني نو هغه بیا خیر دی د غنمو د اوړو په د پیسو مطابق دی ورکړي. او کم سړی چې وایي چې یاره زه خو پکې ډېر تلې بار تلې راغلی یم او زما داسې خلکو سره ناسته پاسته شوې ما نه پکې یا غیبت شوې یا داسې څه ګناهونه ډېر شوي دي نو هغه دی بیا د اوسکو او د کجورو په اعتبار سره ورکړي نو ډېره صدقه به ورکړي. نو دې کې دا دوه حکمت دي صرف په صدقه فطر کې. خلک اکثر تپوس کوي چې دې کې حکمت څه دی. نو یو حکمت خو دا دی چې دا غریبانانو ته په دې ورځ باندې ورکړو په دې اختر کې دی موږ سره په دې خوشحالو کې شریک شي او په دغه ورځ دی دیاړۍ له لاړ نشي. او دویم حکمت پکې دا دی چې د الله یو بهترین حکم هغه پوره شو نو د الله حکم که کمې کوتاهي راغلي نو چې دا صدقه سړی ورکړي چې هغې سره الله هغه کمې کوتاهي پوره کړي.